چکم یو بجٹ کو صوبائی گورنمنٹ ہم پیش کو مرکزی گورنمنٹ ہم پیش کو خدا غی په پیوست کې کومګو ګورنو په سبا معنی د هر شریعت په بار روان دی او بیل بیل ریټونه بیا د کیږي لکه پټرول ته کومګو ګور په یو میاشت کې دوه پیری او خدا تاسو ګورئ بجٹ یو میاشت شو پښه شوی دی په یو میاشت کې دنه دنه پټرول دوه پیری ګران شو ڈیزل ګران شو چې څومره د خوراک سامانونه لري څومره د بنیادی ضرورتو سامانونه ټول ګران شو بجٹ کے حکومت با دا عوام نا وہ سوار اب روپے دے دے پوستکی نو باسی تے مطلب دار ہے چ معیشت بالکل تباہ برباد دے دوی خلق تا قوم تا درو وے سنگ دادی طریقے کار دے دوی دا تیرو 22 سال دے قوم تا درو وے زما خدا مطالبہ رچ یارا دا حکومت پائندہ شپگ مشتے کیم ارزانی را وستے شن من تولی مل گر کیو او کنا پائندہ شپگ مشتے کی پائندہ یو کال کیم دوی گرانی نشی کنٹرول کولے نو دا د حکومت د چراولو اخل او قابل خلق نره دې د څوکۍ کړی په کم نظر دې ته ګوره چې را خلق تاسو دوباره تاسو منتخب کړو دې کرسی ته ورسول خلقو لا چې ته عزت ورکې د دې مسائل حل کې نو دا به تعالی یو کړم دونه 15 پیری به تعالی مقدر کړي شي دې لګه مشریو کو دا یو خبره باندې موږ ټول متفقی چې دا حکومت نه اخل دې دا ناکامه دې دا نشي چلولې دا حکومت دې زی او فریش اینڈ فیئر الیکشن دې په وطن کې وشي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گران و قدر من و کتون کو یو پیر بیاستا سو پدران خدمت کی حضیر یو نن دا غلیو پی کے 55 تا ایم پی اے سیب دی جمشید مہمند سیب هغه مستور سوړان دی راوړو او داونه به تاسو نه کوو چې هغه د اختر د ورځې څنګه منځله دی خلکو سره ملاقاتونه څنګه سٹارټ دي او د خلک دلته څنګه روان دي دا غي والی سره به تاسو کوو دویم تاسو په کوم هغه د بل دیت الیکشن په اړه کې دوی نه کوو السلام علیکم و علیکم السلام سر دا نور هم منتخب نمائندگان دي څوک اسلام آباد کې دي څوک پیښور کې دي څوک د ملک نه بهر دي او تاسو دلته به خپل اجر کې ناشې ته دی وجه سده بسم اللہ الرحمن الرحیم د ټول نوڑان د خوځ د خپل طرف نه د خپل ډلې طرف نه د خپل پارٹی پاکستان مسلم لیگ نون د طرف نه ټول مسلمانانو ته ټول پاکستانیانو ته خصوصا ټول پښتنو ته او بیا په خصوصا توګه باندې کسګ زمنګ مسافرونه دي هغه ته د لوی اختر مبارکي ورکوما د قربانو مبارکي ول ورکوم د سنت ابراهیم مبارکي ول ورکوما او زما دا امید ده ان شاء الله چې ټول مسلمانان ټول مسلمانانی منګ په خپل چا پیر چل کې د دې قربانی په اختر کې د خپل غریبانو او د مسکینانو ورونو هغه ته پوسم کو هغه سره په دې اختر کې خپل مرسته او خپل مبارکي شریکو منګ د عام خلکو نه او دا ټیک تیار چې کووډ 19 د تیر یو نیم کال نه هغه په ټوله دنیا کې مسلط ته دا مطلب دام نه رچ یار منګ خپل مخبلی اجرې بندي کو خپل کورونه بند کو د ایسو پیس د لان دی کسوب ملاویږي نه کې سقابه حد نشته ایسو پیس هم ضرورت نشته ما خیال زمو په وطن کې اوس دې ټیم کې کوو ډېر په لو لیول باندې ری منګ به یو بل سره ملاویږو منګ به یو بل سره خامخ د اختر زمو اختر دی خوشحالي ده زه د خپلو د خپل علاقې د خلکو د سګمندان د خلکو ډېر زیات مشکور یم چې به دومره سخته ګرمۍ کې دلته ډېر په ګڼ تعداد کې موږ یو بس ملاقاتونه مو شي او یو بس سره میلاو شو یو بس سره ګپ شپ ولګو نو دا زموږ روایات هم دي او د پښتو کلچر هم دی چې خلک یو بل مبارک ول زی او د یو بل سره مطلب دا چې ملاویږي ګپ شپ لګي خوشحالي کې نو که څوک دروازه بندي نو هغه اما په خیال باندې هغه عوامي نمائنده نشي کېدی چې دوی مخبر سره دا شریک کېږي چې د بلدیت الیکشن نه روان دي دوی چې یاره په سپتمبر کې به کو نو هغه تاسو تیارې څنګه روان دي تاسو هغه ته په کم نظر ګوري بلدیتي الیکشن چریا دا د جمهوریت کې دا د ټول نه هم دا پړوي دا
او پکار دار چې په گراس روټ لیول باندې په نچلی سطح باندې په لاندې سطح باندې موږ عوامو را دغې نمائندګي ورکو چې د خپل مخالط د خپل کلی د خپل چاپیرچل خدمت وکړي. دا د ټولو نه اهم لږ اهمه پړوی د جمهوریت بلدیات. زه ډېر افسوس کوم چې څلور کاله مخکې بلدیاتی سیټ اپ چې دی هغه وایند اپ شوی دی او د اوسه پورې په څلور کاله کې دې حکومت چې دی چغې به والی چې موږ به اختیارات په لاندې سطح باندې ورکوو. نو د هغې هغه چغه څه شوه څلور کاله تیر شو چې د هغې ټنی ور ختم شوی د اوسه پورې په څلورو کالو کې الیکشن ونه شو. که اوس کېږي نو موږ ته بالکل تیاری موږ زموږ به انشاءالله د اختر نه پس په دې باندې میټینګونه هم کوو د خپل لیډرشپ سره. بیا که یو بس اتحادونه کېږي چې څنګه د هغې پالیسي وه څنګه هغې موږ ته وکم کوي د هغې په دغه باندې به انشاءالله زموږ تیاری ځکه موږ په خپله علاقه کې یې نه یو په خپلو خلکو سره هر ټایم کې په رابطه کې زموږ بالکل تیاری برابر دی او دا زموږ د خلکو حق دی چې په لاندې لیول باندې زموږ خلکو ته عوامو ته اختیار ملاو شي او د خپل څومره مسایل دي څومره محرومۍ دي څومره مشکلات دي چې د هغې د حل کولو کوشش په دغه لیول باندې وشي. جی تاسو خو منتخب ممبران دي او په پلور باندې تاسو خبره یو واضح د غم لري حیثیت هم لري په دې وسانې چې کوم یو بجټ وشو صوبائی ګورنمنټ هم پیش کو مرکزی ګورنمنټ هم پیش کو خو د هغې په پیوست کې که موږ وګورو نو په سبا باندې د هر شي ریټ په بره روان دی او بیل بیل ریټونه بیا دغه کېږي لکه پټرولو ته که موږ وګورو په یو میاشت کې دوه پیرې وخاته نو دې ته به کم نظر ګورئ. آیا دا بجټ چې څوک جوړوي هغه مخکې خو په بجټ دی او کال لپاره اوس خو هغه د کال لپاره نه په هفته کې دوه درې پیرې بجټ کې ریټونه دغه کېږي واضح خبره پکې راځي اونچ نیچ پکې راځي نو هغې ته تاسو په کم نظر ګورئ. ګوره د دې بجټ نه مخکې ټوله پوزیشن بیک زبان دا الزام لکه لګو چې هره دا دوی چې دی د جی ڈی پی چې کم ده دا ماینس کې وه دا څنګه چار اشاریه دو ته لاړه. دا حکومت دروغ وایي قوم ته دی دروغ وایي دا موږ نه منو دوی مطلب چغې والی چې نه یاره دا زمونږ مطلب موږ معیشت چرې دا او دا لږ بره لاړی او مطلب موږ بالکل هغه د نګیټیو دغه نه پازیټیو دغه ته لاړو او زمونږ هر یو څیز برابر دی. تاسو ګورئ بجټ یو میاشت وشه چې پاس شوی دی په یو میاشت کې دن نه پیټرول دوه پیرې ګران شو ډیزل ګران شو چې څومره د خوراک سامانونه لري څومره د بنیادي ضروریاتو سامانونه ټول ګران شو. تش د پیټرول په مت کې به په دې بجټ کې حکومت به د عوامو نه اووه سوه اربه روپۍ د دې د پوستکي نه وباسي. مطلب د پیټرولو نه چې دوی کوم آمدن په دې ایډی پی کې په دې بجټ کې ایښی دی هغه اووه سوه اربه روپۍ دی چې دا به موږ ګرانه وو دا به د خلکو د جیب نه موږ وباسو. د دې مطلب دا دی چې معیشت بالکل تباه برباد دی دوی خلکو ته قوم ته دروغ وایي څنګه چې د دې دروغ دا د دې دا د دې دا د طریقې کار دی دوی د تیرو 22 سال د قوم ته دروغ وایي. دا داسې لیډر چې دا تش په دروغ باندې لګیا دی لوټن یې اخلي دا ملک دوی چلولی نشي د دې ملک چلولو والا خلک چې دی نو هغه په دې وطن کې په سر باندې وال خوري بار بار د همدغه خلک چلولی شي. زما خو دا مطالبه ده چې یاره که دا حکومت په آینده شپږ میاشتې کې هم ارزاني راوستی شي نو موږ ټول ملګري کیږو خو که نه په آینده شپږ میاشتې کې په آینده یو کال کې هم دوی ګراني نشي کنټرول کولی نو دا د حکومت د چلولو اخل او قابل خلک نه دی دوی د څوکۍ پرې موږ دلته پی ډی ایم چې څومره پاټۍ دي زموږ دا یو واضح موقف دی چې دا حکومت نه اخله دی دا سلیکټډ دی دا نشي چلېدی دا موږ نشي چلولی خو هر سړی ورته په خپله طریقه باندې ګورو څوک موږ استفاګانې ورکوو څوک یې موږ نه ورکو خو دا یو خبره باندې موږ ټول متفق یو چې دا حکومت نااهله دی دا ناکامه دی دا نشي چلولی دا حکومت دی زی او فریش اینڈ فیر الیکشن دی په دې وطن کې وشي. سپیسی به که موږ وګورو څوک چې یو پیره پاس شوی دی نو هغه دویمه پیره باندې په مشکله پاس کېږي په یوه علاقه کې او دا د خاورې یو شناخت دی خلک وایي چې یاره دا دغه د لکه په دې تجربه کېږي پکې پکې چې کم ده نو دا نوي خلک راولي خو تاسو ته په دې په کم نظر دې ته ګورئ چې یاره خلک تاسو دوباره تاسو یې منتخب کړی او دې کرسۍ ته ورسولي هغه تپوس خو کتل دې خلکو نه وږی ډېر بخی
چې دوی بیا مالا ولې دویم پریالې دغه راکړی ووټ راکړی. خو په هر حال طریقه دا ده چې زمونږ د پښتنو دا ده چې یاره مطلب دې سره به غم خادي کې دې سره به اوړې راوړې د دې تپوس به کې د دې کارونه به کې. زموږ ډېر مشکلات دي ډېر مسایل دي موږ په هغې باندې د زړه د خلاصه ما او زما د ډلې ټولو کار کړی دی که هغه سوی ګیس دی که هغه بجلي ده که هغه نورې مسلې دي هغې موږ کار کړی دی. دې خلکو له چې ته عزت ورکې د دې مسایل حل کړې نو دا به تاله یو پیر نه دوه نه پنځه پنځه پیرې به تاله مقدر کوي چې د دې لږه مشري وکړي دا خو دوی عزت ورکوي دوی له چې عزت ورکې تاله به عزت درکوي که دې له عزت نه ورکې منتخب نمائندہ کم چولس و خپل اوٹ مانی منتخب کرے خپل و مسائل و خپل و دغه د پارا د مسائل د حل کولو د پارا دا وی د خوږې درنی خبرې تاسو واورې دي او د نننی پروگرام وخپل سرته رسید خپل کوربه محمد زاده اگر لور کې اجازه د الله فرمان مهرباني.